আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন ওয়াল আকিবাতু লিল মুত্তাকিন ওয়াসসালাতু ওয়াসসালামু আলা আশরাফিল আম্বিয়া ওয়াল মুরসালিন ওয়া আলা আলিহি ওয়া আসহাবিহি ওয়া যুররিয়াতিহি ওয়া আহলি বাইতিহি আজমাইন। গ্র্যান্ড দোস্তানো আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি তাআলা ওয়া বারাকাতুহু। প্রোগ্রাম দ্য শরীয়ত প্রেরণা কি তাস্তা হার কলে ওয়াইউ স্ত্রী মুশি ওয়াইউ দস্তাসু পারা দোয়া গুয়ু আল্লাহ করিম খালিকি কায়নাত زمون استاسو د دین زکړه او په دین باندې عمل کول توفیق نصیب فرمای دوستانو څنګه تاسو ته پته زمونږ د پروګرام سلور برخې دي سلور سیګمنټس دي اولنې سیګمنټ وی د معاشره اصلاح او پاغه کې تاسو ته د الله تبارک وتعالى د کلام پاک نه او د حضور مبارک د احادیث نه او د اسلاف د تعلیمات او نس تعلیمات بیانېږي او هغې نه بعد مخکې سیګمنټس بیانېږي تاسو ته راځو اولنی سیګمنټ طرف ته د معاشره اصلاح دوستانو د معاشره اصلاح په دغه سیګمنټ کې تاسو ته یو ځل بیا هرکلی او ستړي مشي وایو پرون چې کومه زمونږ موضوع وه په هغې باندې دوه درې خبرې نور عرض کول غواړم دپاره دی چې مونږ به ذات خود مونږ ځان کې تبدیلی راولو په ځان کې اصلاح راولو ځکه چې کم حالات ملکی حالات په کم اړخ باندې روان دي په کم طرف باندې روان دي په هغې کې مونږ عوام الناس څه کردار ادا کولی شو په دې حقله باندې به زه د ابوهریره رضی الله تعالی عنه روایت چې امام ترمذی په خپل سند سره ذکر کړی په سنن ترمذی شریف کې حضور صلی الله علیه و آله وسلم مبارک ارشاد فرمایي چې اذا کانت امراؤکم خیارکم و اغنیاؤکم سمحاؤکم و امورکم شورا بینکم فظهر الارض خیر لکم من بطنها. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم مبارک ارشاد فرمائی چې درې سیزونه چې په تاسو کې موجود وي نو بیا په ځمکه باندې اوسېدل د ستاسو لپاره ډېر بهتر دي د دې نه چې انسان د ځمکې خېټې ته یعنی قبر ته لاړ شي. یعنی بیا په دې وخت کې ژوند تیرول او په دغې حالاتو واقعاتو کې خپل گزران د زندگی کول دا د ستاسو دپاره حضور مبارک فرمایي چې بهتر دي خو چې کله درې شیونه موجود وي. کچر مونږ دا الفاظ له ورکو چې کچر درې سیزونه مونږ په ژوند کې موجود وي نو چې دا کم حالات دي دا د بدترۍ نه بهترۍ طرف ته تلی شي. خو کچر داسې وي چې زمونږ دغه درې سیزونه په مونږ کې نه وي نو دا حالات به ورځ په ورځ باندې نورم بګړاویږي. حضور مبارک ارشاد فرمایي چې اول و اذا کانت امراؤکم خیارکم چې کله د ستاسو مشران عهدیداران بهترین خلق وي او بهترین خلق هغه وي چې څوک د الله تبارک وتعالی د دین او د حضور مبارک د دین تابعداري کوي او د دین فالو کوي او په خپلو جمله امورو کې د دین پوره پوره خیال ساتي دا بهترین خلق دي. او حضور فرمایي چې کله حکمرانان بهترین شي اول دویم و اغنیاءکم سمحاءکم او مالدار خلکو کې سخاوت موجود وي مالدار خلکو کې سخاوت موجود وي د غرباو خلکو پوره پوره خیال ساتي په صدقاتو کې په زکات کې او د قربانۍ په غوښو وغیره چې څه د سخاوت چې کومه دایره ده په دغه سخاوت په دایره کې د غرباو خلکو خیال ساتي مالدار خلک نو حضور فرمایي د ځمکه په سر باندې اوسېدل بیا بهتر دي یعنی حالات به بهتره طرف ته ځي. او دریم نمبر حضور فرمایي و امورکم شورا بینکم او چې کوم کارونه مخ په وړاندې راځي په دې کې د اهل رای خلکو مشورې ته عزت ورکولی کیږي او د ستاسو کارونه په مشوره باندې ترسره کیږي. حضور مبارک ارشاد فرمایي فظهر الارض خیر لکم من بطنها نو په دې وخت کې د ځمکه په سر باندې اوسېدل د ستاسو دپاره بهتر دي ولې ځکه چې حالات به بیا بهتر وي. گویا حضور مبارک ارشاد فرمایي چې د حالاتو بهترۍ دپاره دا درې سیزونه پکار دي حکمرانان چې بهترین وي دویم نمبر مالدار خلک سخیان شي او ټول کارونه
د شورا او د مشورې تر لاندې کیږي، د مشورې د صادر نه تر لاندې تر سره کیږي، نو دا دې وخت کې به حالات بهتره طرف ته ځي او بهتر وخت کې په ځمکه باندې ژوند تیرول دا بهتر دی د مرګ نه او قبر ته د تلو نه. گویا حضور مبارک دغه درې قسمه دا درې سیزونه دی، خو په دغه درې سیزونو په زمن کې سره ډېر زیاتې خبرې شته. دا درې گویا اصول دی حضور مبارک په دغه درې سیزونو کې په دغه درې لوټو کې درې دریابونه راګیر کړل، چې کله حکمرانان بهتر وي او کله مونږ کارونه تر د مشورې تر لاندې کیږي نو کارونه بیا ټول برابر وي، حالات به ټول برابر وي. اوس حکمرانان په کم سټیج باندې دي، هغه مونږ ستاسو وینو. دا هغوی خپل په مینځ کې مشوره شته که نه شته، په خپل مینځ کې لګاو شته، تعلق شته، رابطه شته، پاکستان به مخکې څنګه مونږ بوزو، عوامو له به څنګه ریلیف ورکوو، عوام به په څنګه سکون باندې ساتو، د لوډ شیډنګ، د مینګای، د مختلف قسمه چې کمی کیسې را مخامخ دي دا به مونږ څنګه حل کوو، په دې باندې مشوره شته، په دې باندې مشوره هم نشته. نو د دې د وجې نه دوستانو سرور دو عالم صلی الله علیه و آله وسلم فرمان عالی شان دی چې کله مشوره د معاشره زینت وی، کله مشران او عہدیداران دا د صلاحیت او د لیاقت قابل وی او دارنګ چې کم مالدار خلق دی دا په غرباو کې د خپل سخاوت اظهار کوي. حضور مبارک فرمایي حالات به خې طرف روان وی، حالات به بهترین وی، حالات به بدترین کله وی چې دا کم دی. نو حضور مبارک ارشاد فرمایي وإذا كانت امراؤكم شركم، چې کله د ستاسو مشران عہدیداران حکمرانان، الله فرمایي حضور فرمایي دا شریران شریران خلق وی، شرپسند وی. شرپسند خو به مونږ خلق بل چاته وایو، خو شرپسند چې شر خوښوي او دا شر د ستاسو وینې چې څومره شر د خوښېدو دپاره څومره هلې ځلې کیږي مختلف پاټیانې. واغنیاؤکم بخلاءکم، او کله ستاسو مالداره خلق سخی په ځای باندې شومان شي. و امورکم الی نسائکم، او د ستاسو کارونه ښځو ته وسپارلی شي. غټو غټو عہدو باندې ښځې ناستې او ښځې اډرونه جاری کوي. حضور فرمایي فبطن الارض خیر لکم من ظهرها، په دې وخت کې دا قبر ډیر بهتر دی په ځمکې په سر باندې د ژوند تیرولو نه. گویا دغه د دغه الفاظو تعبیر مونږ په دې باندې کولی شو چې په دې وخت کې بیا حالات خراب وي. اوس حضور مبارک څومره بهترین الفاظو فرمایل چې د حالاتو د بهترۍ دپاره څه اقدامات کول پکار دي. حالات به کم طرف ته خزي، د ټول نه اول خوالی د حکمران پکار دی، هغه نه بعد به حالات خې طرف ته ځي. دویم مالدار خلکو خوالی پکار دی، حالات به خې طرف ته ځي. دریم نمبر چې کله زمونږ ملکی کارونه یا اندرونی کارونه یا صوبایي کارونه ټول په شورا او په مشوره باندې کیږي، ځان ځاني نه وي چې دلته یو حکمرانی ده هغې یو حکومت د مرۍ نه نیولی چې داسې روانېدل پکار دي، په وفاق کې د بل چا حکمرانی ده او اکثریت ته هغې حکومت د مرۍ نه نیولی ته په بل طرف باندې روانې، او په بله صوبه کې د نورو کسانو حکمرانی ده، حکومت یې د تندي نه نیولی دی او د تندي ویښتو نه نیولی بل طرف ته روانې. نو د حکومت هم حیران دی، د حالات هم حیران دي چې مونږ د چا پسې روان شو. وجه دا ده چې حکمرانانو کې هغه خیر نشته دی، او خیر پکې ولې نشته دی دا به مونږ نه وایو چې دا حکمرانان بد دي. خیر پکې ځکه نشته چې عوامو کې خیر نشته دی، د عوامو خیر دا د حکمرانانو خیر دی، او د حکمرانانو خیر دا د عوامو خیر دی. زه به دا نه وایم چې صرف بل ته به ګوته نیسو او ځان به پکې نه راولو. اول مونږ کې خیر نشته، بیا بل کې خیر نشته، بیا بل کې نشته، او دا ټول نحوست چې راجمع دی نو بیا په عہدو باندې چې کم خلک ناست دي بیا دوی ته دا نحوست ورمفزي شوی دی. دا زه نه وایم، دا د الله تبارک وتعالی کلام پاک او د حضور مبارک روایت مبارکه وایي. نو حالات به کله بهتر کیږي چې کله حکمرانان د الله او د الله د دین پاسداری کوي، د الله پاک د دین طرفداری کوي، د عوامو په منځ کې انصاف کوي، عدل کوي، د عوامو د فلاح د پاره، د عوامو د اصلاح د پاره، د عوامو د خیر ښېګړې د پاره هغوی خپل منصبونه استعمالوي، نه دا چې دا منصبونه د ذات د پاره، د ذات فوایدو د پاره، د خپلو خوشحالو د پاره، خپل بینک بیلنس د پاره، د خپل د کم سیاسي پارټي د هغې مخکې کېدو د پاره، دې د پاره نه. بهتر هغه وي چې د بل د پاره بهتر وي، ځکه چې بهترین خلک کم دي. حضور مبارک فرمایي خیرکم
بهترین پتاسو کې هغه څوک دی خیر الناس من ينفع الناس د تاسو نه بهترین هغه څوک دی چې بل چاته نفع وي پر دې کسته خیر او برکت رسیږي نو حضور مبارک فرمایي چې حالات به هله بهتر کیږي چې حکمرانان بهتر شي حالات به هله بهتر کیږي چې مالدار طبقه بهتر شي او حالات به هله بهتر کیږي چې کله د حالات او جایزه د حالات او مشوره د حالات او فیصله په خپل منځ کې په مشوره باندې کوي نو حضور مبارک علیه الصلاۃ والسلام مبارک د فرمان نه دا معلومیږي چې حالات به بهتره طرف ته ځي او کچره دا درې واړه سیزونه نه وي چې حکمرانانم څوبه خړې وي چې عوام دي او څه میان ړانده دي چې حکمرانان دي نو چې څوبه خړې وي او څه میان ړانده وي نو په دې وخت کې به حالات کلم بهتره طرف ته نه ځي زمونږ د ټول نه زیات زه به دا وایم چې زمونږ کمزوري دا ده چې مونږه دین له هغه شان د اهمیت نه دی ورکړی چې کم اهمیت ورکول پکار دی او دا ګیله یوازې زما د عوام او سیاستدانانو نه نه ده دا ګیله زه ټول نه اول د علمای کرامو نه کول غواړم چې علمای کرامو چې کم یو ترتیب را روان کړی دی دا ترتیب هم صحیح ترتیب نه دی چې کم مشتو گریوان دي سره کم اختلافات دي او کم په خپلو مساجدو کې د یو بل په خلاف باندې کم مشنونه روان دي دا سیزم حالات خرابوي دا سیزم بهتره طرف ته نه ځي بلکې بدتره طرف ته ځي نو چې هر کله مونږه یو ګوته بل ته نسو نو څلور ګوتې مونږ خپل ځان طرف ته راوړي نو دا شان دي د څه کمزوریانې د علمای کرامو چې هغه علمای کرام چې مونږ غوندې لاندې طبقې خلک دي دوی خو په لکه څنګه پرون معواز خبره کړې وه چې زمونږ په بانک باندې څوک روژه نه ماتوي هغه علمای کرام چې کم د عهدې خاوندان دي کم د اثر الرسو خاوندان دي د دوی اتفاق په کار دی لکه دا ټول نه غټه ګیله په دې ځای کې راځي چې مثال طور فلسطین دی فلسطین د تکلیف د پاره مسلمانانو چرته اتفاق ونکو بیا علمای کرامو چرته اتفاق ونکو په خپل منځ کې چې دا ټول خپل اختلافات په خپل ځای باندې پریږدو مونږ به د الله او د الله د دین د پاره د فلسطین د مسلې د پاره یا چې کوم ملکی حالات دي د ملکی حالات د بهتروالي د پاره د علمای کرام چې کوم خپل ذاتی فرقواریت یا مسلې یا مسلکی اختلاف دی په کار د پښه باندې وګرځي علمای کرام یو ځای شي د پاکستان د فلاح د پاره د پاکستان د استحکام د پاره یو بهترین سوچو کی چې کم کسان کم علمای کرام په غټ عہدو باندې ناستی دا غوی قول حجت او دلیل ګڼه لیکيږي دا علمای کرام نم ګیله ده د عوامو نم ګیله ده او دارنګ د حکمرانانو نه هم په خپل ځای باندې ګیله ده د دغه بهترین حالات او جوړېدو د پاره د هر چا یو خپل کردار دی په یو سیز په پنجه کې نیولو د پاره دغه کچې ګوتې خپل کردار دی دی خپل کردار دی د دې خپل کردار دی خپل کردار او دغه مضبوطه کټه ګوته یو خپل کردار چې یو سیز په پنجه باندې مضبوط نسی د سلو پنځو واړو ګوتو خپل خپل کردار دی په دغه معاشره کې او په دغه حالاتو کې د هر چا یو خپل کردار دی چې موږ د خپل حالات په کم ځای باندې بوزو علما په یو طرف روان دي او دا په علما په خپل منځ کې په مختلفو لارو روان دي سیاستدانانو کې 200 خپل پارټیانې دي په نورو لارو ګودرو باندې روان دي دا حالات به کلم نه بهتر کیږي د دې وجه نه حضور فرمایل چې حالات به هله بهتر کیږي چې کله هر یو کار د مشورې لاندې وي علماو مشوره د حکمرانانو لپاره ضروری ده د حکمرانانو مشورې د علماو لپاره ضروری دي موږ په خپل مینس کې اگینست باندې ناسیو مخالفت باندې ناسیو بیا په مینس کې خپل مخالفتونه دي د دې وجه نه حالات بیا بهتر کیدای نشي دا د قران کریم او د حدیث مبارکو مختصر غوندې پیغام چې د حالاتو بهتره په حق لباندې زه ادنا غوند یو طالب علم چې سمره په هیدم د روایتو په تناظر کې د آیاتونو په تناظر کې پرون مم څه گزارشات وړاندې کړل مم څه گزارشات وړاندې کړل زه چې سمره ادنا د علم مطابق زه په هیدم نو د پیغامات مستاسو په بارګاه کې وړاندې کړل نور مونږ څه کولې شو د دعا نه د الله پاک په حضور کې د فریاد نه او چرته مکراشي د دوه درې خبرو نه علاوه زمونږ وسو د ستنه باقی به دعا کوو رب العالمین ته رجوع کو چې رب کریم ته خالق ته مالک ته رازق ته علیم ته خبیر ته عظیم ته علی رب کریم زمون په حال باندې رحم فرمایو زمون دغه ملک پاکستان چې کوم حالات دي بهتره طرف روان کې چې کوم تکلیف ته کوم مشکل دي عوام ته خواص ته دا مشکل حل شي الله کریم زمون استادو دا التجاګان او دا خبره او دا رجوع الی الله په خپل بارگاه کې قبول مقبول او منظور فرمایو.
دویم نمبر سیگمنٹ طرف ته ځو، روحانی دنیا تاسو چرته مزه دویم نمبر سیگمنٹ طرف ته رجوع کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. یو ځل بیا هر کلی او ستړي مشي وایو دوستانو. زمونږ د پروګرام دغه دویمه برخه ده، روحانی دنیا. تاسو وینئ په سکرین باندې زمونږ د پیټ سیل نمبر، په دې باندې تاسو نیغ په نیغه د نور کله په شان دي کالز کولی شئ، او دارنګه د واتساپ د لارې تاسو موږ سره خپل میسیجونه موصول کولی شئ. راځو سه اهم سوالات چې کوم د واتساپ د لارې موږ ته موصول شوي دي هغې طرف ته ځو چې کالز راځي هغې سره خبرې ترې کوو. موږ سره چې کوم د میسیج په لاره باندې عامر لالا د سوات نه وایي چې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوی وایي چې امید دی چې تاسو به ښه یې، ډیره مهرباني. یو کس ته سوچ کې طلاق باره کې خیالات راشي، نو په دې باندې طلاق واقع کیږي او که نه؟ عامر لالا د سوات نه. عامر لالا، خبر داسې ده چې سو پورې چې انسان په خوله باندې الفاظ اونه اوباسی، سو پورې چې په ژبه باندې الفاظ نوی راغلي هغې وخته پورې طلاق په سوچ باندې، د طلاق په وهم وسوسو باندې، تر هغه وخته پورې طلاق واقع کیږي نه. نو د دې د وجې نه سوچ او فکر په وخت کې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم دا ویل پکار دی یو 15 ځلې. نو امید دی چې دا وهم وسوسه به ستاسو ختمیږي، خو بهرحال په وهم او په وسوسې باندې او په خیال کې پراتلو باندې طلاق غورځیږي نه تر هغه وخته پورې، تر سو پورې چې په ژبه باندې د طلاقو الفاظ نی ویلې شوي. موږ سره په لاین باندې یو کالر دی، څوک دی؟ السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی څوک او د کم ځای نه؟ استاد جی آسان گڑے نہ خبر کو لطیف اللہ سے ہم عتیق اللہ لطیف اللہ لطیف اللہ لطیف اللہ جی جی لطیف اللہ سے سنگ ہے خیر جی تا زگو تا زو پروگرام سر گور ما تا کو تا سڈیرا مزرا کو زگو تین وقت جمع تا جمع تا تا دوا کو سر اللہ مو ډیر قدر من ک جی دستا سو دعا گانو برکت ته ما یو مو رکی دا زلو بای پاس تارونو پریشن مو تکڑے دی جی او تلاوت تلاوت ډیر کوي او موږ وایي چې قران چې داسې یو خطبه ما ته وشوي چې مثال دا قران پکې چې بیا تلاوت کوي او په ځان کله تکلیف کله وایي یو جسم می درد وګه کله می بزړه درد کله می باغې کله په شي بیا ګولې چې بلاندې او تکې دما مداسي مجربه وزیته او ترا کې چې قران کې آیات تازه او توخه چې د اسار الله سټې می وایي د مورکه د استاسو جی جی مام مورا کئی دا خا جی خا ها او خدمت تاسو کوئی کنا خدمت کوئی سارا ما خام چای ورکم روٹی مورکو کلا کلا چی ناجوڑا وی سالنم پک کلا پخو زخپلا سرویس مینم یا دا خبرم دا ایب سکے صحیح دا صحیح دا او دا مور او دا پلار دیر خدمت کوئی ٹک دا جیزس تاسو اللہ لطیف اللہ سے وظیفہ در کوما زمون سره چې کوم سوالات دي پاغي کې د طلاق په حواله سره یو بل سوال مونږ ته موصول شوی او په 13 ورځ باندې مونږ د اخیص مختصر و تفصیل بیان کړو. خو بهرحال یو کس دا هم وایي چې کچره یو کس ته او خپل خزی ته وایي چې ته په ما باندې حرامه، نو آیا په دې سره طلاق غورځيږي او کنه؟ اصل کې کچره یو کس ته خپل خزی ته سوکو وایي چې ته په ما باندې حرام یې، نو کچرې په نیت ته طلاق ورته ووایي یو، او یا د طلاقو خبرې ترې روان وي، مذاکره د طلاقو وي، ښځې سره لانجه کونجه ده او ښځه ورته شه ماله طلاق راکا، یا د طلاقو خاوند ورته ووایي چې خاموشه کور ته مور کره لاړه شه یا کینه کور باندې کینه کنی طلاق به درله درکم، نو ښځې د خاوند په منځ کې کچرې داسې مذاکره د طلاقو وي او یا په نیت ته طلاق وي په هغې الفاظو کې چې کوم الفاظ د طلاق د پاره وزکړې شوي نه وي، خو لیکن د هغې په معنا او په مفهوم کې د طلاق و نیت ممکن وي، داسې الفاظ ته الفاظ کنایي ویلی شي. په دغې کنایي الفاظو کې نیت ته طلاق وي یا مذاکره د طلاق وي، نو بیا په دې سره طلاق غورځیږي. نو که چېرې څوک ښځې ته ووایي چې ته په ما باندې حرامه یې،
یا نیت د طلاق وي یا خبره د طلاق رواني وي، نو په دې وخت کې په دې سره طلاق غورځيږي، طلاق کنایي او طلاق باین غورځيږي، صرف دوباره بیا نکاح تړي. یو وړې دمې طرف ته ځو، چرته مزه مونږ سره اوسې، واپس بیا راځو. او ستړي مشي وایو د پروګرام په دې برخه کې د ستاسو سوالونه او زموږ جوابونه. وخت ما د روحاني دنیا سیګمنت طرف ته اشاره وکړه، خو زموږ سیګمنت ته د ستاسو سوالونه او زموږ جوابونه چې کوم میسیجز دي په هغه کې یو سوال دا هم شوی چې کچري یو کس ته او هغه په مانځه په دوران کې ورته رنګ رالو او موبایل بند کو په مانځه دوران کې، په دې سره مونز ماتیږي او کا نه ماتیږي؟ اصل کې خبر دادا چې اول په دې مسله باندې ځان په اول پکار دی چې په مانځه کې کم عمل باندې مونز ماتیږي او کم باندې نه ماتیږي. په دې باره کې د فقهای کرامو د علماي کرامو چې کوم یو اصطلاح ده چې هغه ته ویل شي، یعنی هر هغه کار چې کم کار باندې مونز ماتیږي او کم کار باندې نه ماتیږي، نو هغه ته یو هر هغه کار وي چې کله یو داسې کار وي چې بهر کتون کې کس په دې باندې ګومان کوي چې دا کس په مونز کې دی او که د مونز نه بار دی، نو کچره داس یو کار وی نو په دې سره بیا مونږ ماتیږي، او کچره داس یو کار وی چې هغه معمولی غونډه کار وی نو په دې سره بیا مونږ نه ماتیږي. نو کچره مونږ د مونږ په د موبایل د بندې دو په حق له باندې مونږ خبره وکړو، نو کچره داس کار وو چې هغه موبایل راو باسي او موبایل ته وګوري چې د چا نمبر دی وغینه بند کی او واپس په جیب کې کی دی، نو چونکه بهر چې کم کتون کې کس ته په دې باندې دا ګومان کوي چې دا په مونږ کې ولاړ دی که مونږ کې نه دی ولاړ، نو په داسې کار باندې بیا چې داسې فعل په مونږ کې راشي نو په دې باندې مونږ ماتیږي. خو هغه کار وي چې مثال طور پر جیب کې موبایل دی او لاس ورته یوړو او موبایل اواز بند کو وغیره، نو په دې باندې مونږ دا نه ماتیږي. نو بهرحال د کار ته به کتلی کیږي چې د کار د څومره حده پورې انسان په دغې مونځ کې دغه فعل دننه کوي او فعل صادروي، که هغه زیات و نو مونځ ورسره ماتیږي او که زیات نه نو هغې سره بیا مونځ نه ماتیږي. مونږ سره په لاین باندې یو کالر دی، څوک دی؟ السلام علیکم. هلو. وعلیکم السلام مولانا صاحب. د څوک او د کوم ځای نه؟ هلو جی، زه محمد عباس خبرې کوم جی، د کوهاټ روډ نه جی. محمد عباس بھائی اول ٹی وی آواز بند کرو جی. ٹی وی آواز بند کا. ہاں جی، دا ٹی وی آواز بند کا. ہاں جی، وہ سوایا جی. زما تروڈ لور دا کنا مولانا صاحب جی. جی ہاں جی، دا غی بیگا خاون سر لگ خپلو کے تعلقات راغلی دی کنا سی لگا طلاق بارہ کی نے دی راغلی جی. خاون د خپل جذبی د لاس نه دی جی. سنگ جی خاون د جذبې د لاسه نه دی دی ښځې د خپل ګپ کې نه دی ویلی، لکه دغه کې ولا ویلي که نه وي ته په ما حرام یې جی. جی او جی، نو لکه هغې دې ته مخامخ چونکې نه دی ویلي که نه، هغه یو بل کور کې ناست دی ماما کره، نو هغه خپلې چاچی ته وویل چې ورشه زما ښځې ته ووایه چې ته په ما حرام یې جی. او جی، نو هغې بیا ورله وویل تا خو ما له مخامخ نه دی ویلي که نه، په دې بیا مونږ ډېر مسلې وشوې که نه جی. او جی، ما نه غلطي شوې ده او زه بس معافي غواړم او بس ما له د خپله ښځه دغه کې جی. نو لکه داسې مسله مونږ لو ښایي چې اعلان کړي د دې طلاق مات شوی دی یا نه دی مات شوی جی، به نور څه کې جی. صحیح ده، صحیح ده. زه تاسو له جواب در کوم، ما چونکې جواب اوس فی الحال چې کوم میسج راغلی و هغې زیمن کې ما دا خبره بیانم کا چې کله یو ښځې ته تیره ورځ باندې دا مسله بیان کړې وه چې که ښځه د طلاقو الفاظ واوري که وانه وري طلاق ورسره غورځيږي. برابره خبره ده که هغه طلاق الفاظ ښځه واوري نږدې وي او که طلاق وانه وري
هم او که خزا ځان نږدې وي یعنی په یو کور کې وي او که خزا د خاوند د ملک نه بار هم وي نو طلاق واقع کې دو سره د خزې موجودګي یا د خزې د اوریدو سره تعلق نشته دی یو نو کچره خزې ته ترور ته ویلې دي هم یا چاته وي چې ما خزې ته وایا چې تبا باندې حرام ای نو دی وایلو سره کچره طلاق نیت یو نو بیا په دې سره حرامیږي یعنی په دې سره طلاق ورزيږي دوباره نکاح تړلو ته ضرورت دی بهرحال خلاصه د کلام دا مختصرن دا چې د دې صورت کې چې کومه تا مسله ویله او په دې وخت کې یا د طلاق خبره روانه وه د طلاق مذاکره روانه وه او یا د طلاق په نیت باندې دا ورته ویلي چې ته ما ښځې ته وایي چې په ما باندې حرام ای او تقریبا داسې معلومیږي داسې چې په دا به په طلاق نیت باندې ویلي وي او خبرې ترې به روانې وي کچرې وه داسې نو بیا دې سره طلاق غورځېدلې دي دوباره به نکاح تړي او که دا حرامو الفاظ یې په طلاق په نیت نه ویلي یا د طلاق خبرې نه وي روانې نو بیا په دې سره طلاق نه غورځېږي خ جی مونږ سره په لائن باندې څوک دی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک کم زینا جی ز صوفیا خبرې کوم تارو جبینا جی جی مفتی صاحب خدای را خوشاله چې تاسو دې ما سی ټی وی تراله ډیر زیاته مهرباني خو را کې سوال بغواړې جی زه خدا ویل غواړم چې دا خلکو کې شروع پرز نو کنه کټکول خنري دته مې علمانه نامه ووري دلا څنګه وی شروع پرز باندې کنه کټکې خ جی جی نو دا اشتیا دی صحیح دی یا نه خجی زتا سره جواب درکم او زړی خوشاله چې تا سره نه ډیر زیاته مهرباني خورکه خدای پاک سره زمونږ د ژوند خوشاله نصیب کا دعاګانې کوي ډیر زیاته مننه کوم تاسو له جواب درکو صوفیا خورم یو ډیر ښه پښتنه وکړه او هغه دا چې د چهارشنبه په ورځ باندې د شروع په ورځ باندې نوکان کټ کول پکار دي کنه دي پکار د حق له باندې پر روایتو کې یو حدیث مبارک راغلی اگر چې ضعیف حدیث ته خلما کرام بیا هم عمده حکم فرمایي چې دغه حدیث نه چې کوم مسله ثابت تا پکار د چې په دې باندې عمل وشي حضور مبارک علیه الصلاۃ والسلام ارشاد فرمایي چې څوک د چهارشنبه په ورځ باندې نوکان کټ کوي د شروع په ورځ باندې نو داسې کس به بدن باندې به برګي بیماری راځي برس بیماری اوپر راځي چمړې بیماری اوپر راځي نو دې وجه نه علماء کرام فرمایي چې حضور مبارک فرمایلی دي نو لہذا د چهارشنبه په ورځ باندې نوکان نه دی کټ کول پکار بهتره خبره ده چهارشنبه په ورځ باندې نوکان کټ نشي لکه څنګه نن ورځ ده روایت باندې به عمل هم وشي او کچرې دې څه نقصانات انسان به د نقصاناتو نه منی شي بعض علماء کرامو پکې یو دا خبره هم لیکلې چې کچرې د چا دومره زیات نوکان غټو چې څلوېښت ورځو نه زیات او هغه 41 ورځې مثال طور پر د چهارشنبه په ورځ باندې راتله نو بیا کټ کول پکار دي ځکه چې په هغې کې حدیث مبارک کې منع راغلی ده چې څلوېښت ورځو نه زیات نوکان کټ کول حضور مبارک منع فرمایلی ده دارنګې ویښته د بدن ویښته د څلوېښت ورځو نه زیات حضور مبارک منع فرمایلی ده نو نوکان د څلوېښت ورځو نه زیات غټول نه دي پکار منع دي حضور مبارک ناجایز کړي دي او دارنګې د بدن چې کوم ویښته دي دا هم څلوېښت ورځو نه زیات غټ نه دي پرېښودل پکار نو بهرحال کچرې څوک د چهارشنبه په ورځ باندې نوکان کټ کوي او ام نورمال یې ورځې شوي یا اته ورځې شوي نو پکا دی چهارشنبه په ورځ باندې نوکان کټ نه کی ځکه چې حضور مبارک دې باره کې وعید راغلی دی او کچرې بیا داسې و چې ډیر زیات غټو نو بیا که چهارشنبه په ورځ باندې کټ کړل نو څه خبره پکې نشته لکه څنګه علما کرامو دا تفصیل بیان کړی دی خ جی مونږ به زو بل سیگمنٹ طرف ته خو سیگمنٹ نوڑان دی مونږ سره په لائن باندې یو کالر دی څوک دی السلام علیکم وعلیکم السلام مفتی صاحب خیر جوړی شکر الحمدلله جی څوک او د کم زینا ایوب خان خبرې کوم بوتا جواب نه جی ایوب خان ها جی جی ټی وی आवाज بند کا ایوب خان صاحب خجی خجی مونږ خو جی د مشر چینل دی شکریا ادا کوم چې دا پروګرام دی چالو کړی دی او تاسو ډیر شکریا ادا کوم ډیره مهرباني مننه کوم تاسو ډیر شکریا ادا کوم او ډیر زیات خوشاله یم چې تاسو باندې چې تاسو را ډیر زیات مهرباني خوشاله آباد او ودان اوسې او تاسو د دې دغه نه جیمو ته ډیره فایده ده جی جی ډیر ذکرونه او ډیر وظیفې جیمو یاد کړی دی تاسو نه ډیره مهرباني او پروګرام کې بس ویل غواړم پروګرام کې چې دا غواړم زه چې دا چا سره لکه حکومت کنه کارور سره
جی خجی غالبا چې مدای مقصد چې چا سره حکم ما سره بد کیږي په دې باندې خبره طریقو یو دریم نمبر سیگمنٹ طرف ته زو روحانی دنیا یو ځل بیا هر کله او ستړي مشي وایو سیگمنٹ ته روحانی دنیا لکه څنګه تاسو ته معلومه ده چې دې سیگمنٹ کې تاسو کالز راځي تاسو مونږ ته کال کول شي په دې کې میسجز راځي د وظایفو د خوبونو د استخارو په حق لباندې نو تاسو مونږ سره د واتس اپ د لارې میسج کول شي ایوب خان یو خبره وکړه په دې سیگمنٹ کې باغی خبرې اهم جواب مونږ وړاندې کوو چې زه چا سره حکومت نو ما ته خنه ملاویږي ما ته بد ملاویږي د دې زمونږ یو استاد محترم او هغه به یو خبره فرمایله چې د پښتنو متل دی چې خمه کوا بد نشتا چې دا اصل کې داسې دی چې خ د بدو سره مکوا نو بیا بد نشتا خ چې د خو خلکو سره او کې بیا کلم بد نه ملاویږي خو نه بتا ته خ ملاویږي خوشی داغ دا مطل شوی چې خمه کوا بد نشتا یعنی دا خ د بدو سره چوکې نو تا ته به هغه بد خلک به درته خو به بدله کې بد درکوي ځکه چې دی بد نو نو دی وجنه نن سبا چې کم دا متل دی تقریبا عمداسې دی که چا سره په کم محاز کې چا سره ښېګڼه وکې چا له قرضه ورکې چا له دوه درې روپو سوله واخلې یا چا سره سبا له چېرته ودرېږې چا سره ملاتړ وکې وغیره په ژوند په هر ډګر کې چې چا سره ښېګڼه وکې نو ښېګڼه به درله د خوږې په ځای باندې به درله ترخه کیږي د دې یو غټه وجه خو دا ده چې مونږ ښه نه یو مونږ په خپله باندې نه یو خو نو ځکه د ښېګڼې بدله مونږ بد ورکو او دویم کله ناکله داسې هم کیږي چې زما یو خپله تجزیه دا ده چې کله چا سره ښېګڼه کې او څه په پراپر منصوبې باندې ښېګڼه وکې نو بیا یې ډېره کمه بدي میلاویږي خو چې ښېګڼه دومره زیاته شي چې هغه پښتنو هغه بل متل به پکې ووایم چې کله انسان دومره خوږ شي په ښېګڼه کې لکه چینی نو بیا انسان ټول تیری نو مونږه په ښېګڼه کول په کار دي خو په یو ښه پلاننګ باندې دومره خوږوالی هم ښېګڼې سره نه دی په کار چې هغه ښېګڼې نه بیا خلک غلطه فایده اوچته کړي او د غلطې فایدې په صورت کې بیا وروسته نقصان درله درکړي خو زه به بیا هم دا ووایم په اخر کې بل کال طرف ته بلاړ شو چې که هر څومره هم انسان ښېګڼه کوي د هغې به اجر ضرور ملاویږي که ښېګڼه کې څوک بدله کې ورته نقصان او تکلیف او یا بدی وله ورکوي د هغې به هم ضرور اجر ملاویږي د داسې ښېګڼو نتیجتن او د داسې بدیو نتیجتن الله پاک په دنیا کې هم اجر ورکوي او په آخرت کې هم اجر ورکوي نو ایوب خان صاحب امید دی چې ستاسو د ښېګڼو ښې بدلې او د ستاسو ته د بدی د رسېدو ښې بدلې به الله کریم په دواړه جهانه درکوي انشاءالله امید او تمه ده رب العالمین نه ساتل پکار دي موږ سره په لاین باندې څوک دي السلام علیکم السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام څوک او د کوم ځای نه ګلونه خبرې کوي زه عائشه خان کراچۍ نه خبرې کوم عائشه د کراچۍ نه جی جی تاسو څنګه یې خیر مفتی صاحب څنګه یې بچی خیر جی الحمدلله تاسو پروګرام ډېر زیات خړی خاص تر زموږ پښتنو لپاره د علم د عمر نه خپل وای ډېر زیات خپل پروګرام دی ډېر مهرباني بچی ډېر زیات مهرباني ته خپل پروګرام ګوري جی زه ګورم زما ماما جانې و سم نه صدا ګوري ډېر زیات په شپ تر تاسو پروګرام ګوري خاجی خا خا او تا د مون پروګرام نسس د کډی وسه پوري ډېر زیات مسایل تاسو کله هغه اصلاحي معاشره ټوپک باندې خبره کوله جی هغه نه ما ډېر زیات غټه مسله ذکره اور دین مخ کی تاسو یو بل مسلم بیان ولا چوری کې انتظام هات کاټنه کا حکم هغه تاسو دې ځکه پیسې کې تاسو دې ځکه په مسایل بیان وای تاسو ډیر مهرباني بچي ډیر زیات مهرباني ګلونو سویل بغواړې جی جی زما دا سوال دی چې کڅو مطلب جنای زره جنای ذات لته کنه خو زه هغه جوړ کوم وای سکول کې اور هغه لته مطلب کوم ایجوکیشن لري دا 12 سال لګبر ما کې معنا دي جنای کای په کوم دی لکان په کوم دی اور اته چې هغه تیسین کول غواړي خو خپل پردې کې مطلب چې ناتري وکړ نو هغه په باقي پردې کې لباس کې برابرۍ نو هغه اسلامي چې یا اردو چې رل نو هغه به کولای چې هغه د پرځای د اسلام کې او
هغه واړه هم دي لکه جنتان هم دي مطلب نهم لسم اتم اوم کلاس تا دي سي لکه سکس پہلے ایک کلاس تا دي سي واړه دي نا جی هغه ته ټیچنګ کولای شي خجی خا یعنی اغه سکول کې سبق ویل شي او استاد داسې جینکو ته سبق خودل شي کنه جی هغه دی لکه ټیچر را او هغه الکان او جینکې مکس پکناس کې موجود دي خجی خا ټیچر دا هغه پردې اجي نه خپل پردې کې خپل برابرۍ مطلب او تاسو دا غانې چې مونږه یاست تاسو زموږ مم مار مونږ ټول دې ځاتې هسته دې ما تاسو برنام دې فرق دی الحمدلله دې زموږ پښتنو کې علم دې او ډېر قابلیت دې زموږ پښتنو علما کرام لا راتل په کار دي ډېر مهرباني بچي السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله عائشہ بچي بس په یو صاحب باندې لګیا و خبره ترې تاسو واورې دې الحمدلله سم الحمدلله چې زمون د دغه پروګرام خیر خلکو ته رسیږي په دې باندې د الله پاک لاک لاک شکر دی الله کریم دې موږ نه قبول مقبول او منظور فرمایي پاتې شو د خورکې چې کم عائشہ چې کم سوال دی زوایم چې سبا خو د جمعرات پروګرام دی چې کم د سنتو په حق لباندې نوافلو په حق لباندې مونږه تفصیلی پروګرام وکاو او بیا د جمعې پروګرام د ترجمه پروګرام دی د عائشہ خورکه چې کم سوال دی دا د 2 د 3 منټو نه دی زوایم چې د پیر په ورځ باندې چې زمونږ د کم سیګمنت ته اورنې سیګمنت د معاشره اصلاح چې عائشہ بچي دا غینڅ مسلم زده کړی دی هغه سیګمنت کې مونږه په تفصیل باندې د کو ایجوکیشن په حواله سره چې الکان فیمیل ټیچر ته ناستی سبق وای یا جنکه دی او میل ټیچر وی سړی وی اغه نه سبق ویلې شي کنه شي ویلې دارنګ جنکه او الکان په یو کلاس کې سبق ویلې شي نشي ویلې په دې حق لباندې چونکه دا یو تفصیلی موضوع ده ان شاء الله العزیز د پیر پورس باندې په ولنی سیګمنت کې به عائشہ بچی ته د ټولو خبرو جوابات ورته ورکو خجی زمون سره چې کم د مسایلو په لړ کې کم مسایلو پښتنه کړې شوې ده د وظایف په حواله سره یو کس خو دا خوب لیدلې دی چې یو کس ته هغه په خوب کې غوا وویني او غوا ورپسې وي او منډه پسې وهي نو د دې څه تعبیر دی یاد ساته خوب کې د چا پسې غوا غوایې منډه وهي د دې تعبیر دا دی چې کچره داسې کس وي چې هغه روغ جوړ رموټ کس وی نو د بیمارې دراتلو خدشه ده د بیمارې دراتلو طرف ته اشاره ده د خپل صحت ته پوره پوره خیال ساتي یا څوک لګ ډیر بیمار وی او هغه پسې اور پسې شنو د بیمارې زیاتې دو طرف ته اشاره ده نو بهرحال د غوا د چا پسې منډه کول د میخه د چا پسې منډه کول په خوب کې او ور پسې وی وهل ول ور کوي نو په دې صورت کې د دې د د بیمارو طرف ته اشاره ده او کچره داسې وی چې انسان څه مشکلات لري څه خلکو سره مخالفت لري څه جرګې مرکې لري په ژوند کې نو دې کې بیا خوب کې دې طرف ته اشاره ده چې کوم مخالفین خلک دي هغه په دغه معاملې او په دغه حادثه یا په مارکه کې هغه څه نقصان ورکولو اراده لري نو هغه نه ده ځان بچ کی مونږ سره بل پختندا شو چې السلام علیکم مفتی صاحب زما نوم دی مسکان د پیښور نیم مفتی صاحب ما ته ډیر تکلیف دی زما معده کې زخم دی مفتی صاحب هر وخت می سم زړه تنگ وی نو وجود باندې مم بوج وی او مفتی صاحب مال د دې مال سوچونم د مرګ والا ډیر راضی بهرحال اوګد میسج کړي دی او تزل خو په کیسره مفتی صاحب ویل دی او بل دای چې مال داسې وظیفه راکې چې الله پاک مالا صحت راکې او دا ګډ ور سوچونه او ذهني سکون متا ملاو شي خورکه مسکان خورکه تاسو مونږ سره اوسې عزت تاسو له جواب در کوم دی وړې د مینه با چرته بزینه مونږ سره اوسې یو ځل بیا هر کله او ستړي مشي وایو زموږ د پروګرام دریم نمبر سیګمنت روان دی روحاني دنیا چې په دې کې تاسو وظایف په حواله سره خوبونو په حواله سره تاسو موږ ته میسج کولی شي کالز موږ ته کولی شي مسکان خورکه چې کم خپل میسج کې خپل دوکړې سناو کړې د دې لپاره تاسو خورکه دوه وظیفې کوي
یو وظیفه کوي سورت قدر انا انزلناه فی لیلۃ القدر دا مکمل سورت بوای او وزل په بو باندې چوفکوا سکي د سره با الله کریم دستا سو میدی او د کم جمله تکالیف دی الله کریم به آسان کی. دویم نمبر چې تاسو کم وهم سوچ فکر ذهنی دباو دی د دې د پاره تاسو د هر مونږ نه بعد 21 مرتبه لا حول ولا قوه الا بالله لا حول ولا قوه الا بالله دا تاسو وای او کچر مکمل دریم کلمه وای هم ډیره زیاته بهتره ده او که صرف لا حول ولا قوه الا بالله وای نو هم بهتره ده او چې څومره زیات ویل شي دا تعداد دا مخصوص تعداد دی د نه زیات هم تاسو ویل شي. د دین علاوه زموږ سره میسج کې داسې هم وایي چې السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام. زما ابو بهر تلې دی بیخی کار نشته نو دې دپاره څه وظیفه هم راکړئ چې الله یې کار روان کی. خجی وای چې د والد سم بار تلې د دې لپاره دوه رکعاته صلات حاجت نفل او د نفل نه بعد لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. کوم یو انسان چې په کم مشکل کې راپساو وي او لار ګودري درک ورته نه لګي نو دوه رکعاته صلات حاجت نفل او په هر یو رکعت کې درې درې ځلې سورت اخلاص او دا غي نه بعد لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين دا آیات کریمه درې سو ځلې وایي. دعا پسیو کی کم مشکل کې انسان پساوي نو تاسو فیملی کې په کور کې ولا دا تاسو کولی شي او دا رنګي چې کم تاسو والد سیب دی اغویلم په کار دی چې سناسه دغه وظیفه ورت کوي ځان ته دعا کوي د حالات او جایزې مطابق انسان احساسات بیا برابر وي دارنګ بیا په دعا کې په التجا کې په عبادت کې برابر وي نو لہذا دا وظیفه تاسو هم کوي اغوی دي هم کوي. مونږ سره ګڼ شمیر د سوالاتو چې کوم لړې ده د جوابونه به انشاء الله العزیز د پیر په ورځ باندې ورکو او زه یو ځل بیا عرض کول غواړم سبا د جمعرات په ورځ باندې په مانځه کې چې کوم سنتونه دي ما سحر دوه رکعته سنت ماسپخین شپږ رکعته په دې حواله سره نفلونه کم پکار دي اشراق مونځ کله کول پکار دي تهجد مونځ په دې حق لباندې سبا پروګرام مستقل موضوع باندې به ان شاء الله لږ تاسو ته بیانېږي بیا به د هغې دویمه برخه پر روان جمعرات باندې بیانېږي ان شاء الله لږ سبا په دغه خاص موضوع باندې به تاسو ته پروګرام کې حاضر یو. اوس مونږ سره وخت شوی د سیګمنټ اللهم امین راځي دعا طرف ته ځو. اللهم امین. الحمد لله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آله واصحابه وذریاته واهل بیته اجمعین. رب کریمه زمونږ د حاضری قبول مقبول او منظور فرمای. رب کریمه دستا فضل دے دستا توفیق دے دستا کرم نوازی ده چې دین د ویلو د دین د بیانولو توفیق ته نصیب کړی دی. رب کریمه په دې باندې مونږ ټولو ته عمل کولو توفیق نصیب فرمای. رب کریمه د ملکی حالاتو د قرآن او د حدیث پر رڼا کې د هغې څه متعلقه خبرې جایزه واغستل شو. رب کریمه زمونږ ټول خپل مینځ کې رونه یو زمونږ ټول خپل مینځ کې د یو کلمه ویونکي رونه یو. رب کریمه زمونږ اتفاق نصیب کې زمونږ ملک او زمونږ پاک وطن ترقی نصیب کې استحکام نصیب کې د ملک د هر قسمه نقصاناتو نه تکالیفونه او هر قسمه معاشي تنګیانو نه په حفظ او امان کې وساتلې کې خدای کوي منسوبي حکمرانان د دغه پاک وطن د پاره کوي خدای ته کامیاب او کامران کې کمی منسوبي د دغه ملک د نقصان د پاره دي کاغه خپل دي که پردي دي خدای ته ناکام کې زمونږ څومره مسلمانان دي دعاګانې غوښتي دي. رب کریمه څوک بیماران دي صحت ولا ورکې څوک به اولاد دي صالح اولاد ورکې څوک به کور دي کورونه ولا ورکې د چا د واده د رشتو تکلیف ته تکلیفونه ختم کې. رب کریمه څوک په کوم ستونزو کې مبتلا دي رب کریمه ستونزې زمونږ د ټولو ختم فرمای. رب کریمه ته حافظ بادشاه ته حفیظ بادشاه مونږ زمونږ د جان د مال د ایمان د صحت د اهل و عیال د اولاد او د مال هر قسمه په څلورو طرفونو باندې حفاظت وکړي کې. رب کریمه زمونږ ډیر حقداران وفات شوي دي خدای ټولو بخنه نصیب کې صغیر کبیر ګناهونه معاف کې زمونږ د ویلو او د اورېدو
دلو ثوابونه مونږ اغوی پسې سره د حضور مبارک د کل امت او د پیغمبرانو د حضور مبارک پسې بخلی دي خدای پوره پوره ثوابونه ورته ورسولې کې وصلی الله تعالی علی خیر خلقه سیدنا محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.